پدی حکومت کے ہومنگ مسنگ پرسنز او دیر سلے بجاڑو ہومنگ بخپل علاقائی خبر ہوم کو ز سلام پیش کوم د سڑے رو مرگر ہوتا ز سلام پیش کوم تاجر اتحاد تا ز سلام پیش کوم د میڈیا مرگر ہوتا د دیر اور ولے او اتحاد تا او ز سلام پیش کوم چې په پښتنو کې اوس هم پښتانه شته څوک چې د پښتو په لار روزي او څوک چې د پښتو په لار ودرېږي خو زه یو ځل یو خبره کول غواړم زه به دونه وضاحت کوم چې ګورې دا چلونه موږ نه خلک زده کوي دا په کم نیت چې دا د حکومتې پارټې دغه یو فرد په کوم شکل د سړېرو بازار کې په دکاندار په میډیا په مرګري ورلل تشدد یې وکړو بېزتۍ یې وکړې هغه کس یې بیا اوچت کړ خپل د پی ټی آی دفتر ته بوتو الته تشدد کو الته بی عزتی وکړي پولیس چې زه لګیا یم چې دا ډمی پولیس زه پې افسوس سره ویم دونه بې وسه پولیس ما چېرته عمر کې نه دي لیدلې لکه دا اوس چې ناست دی کو داسې د یو بل ډی پی او په وخت کې شوې وه کېدی شي چې هغه نوکري پرېښې وه چې ډی پی او ایف آی آر وکړو کسانی اوچت کړل نو زمنګ محترم ایم این اے صاحب د نیمې شپې لاړ کسان یې د تاڼې نه بار کړل په سبا یې ضمانت شوی دی ولیکې د هغې ججانو په عدالت کې کوم چې غلامان دي هلته د سړو پیشیم نه ده شوی سړی پیش شوی هم نه دی او ضمانت یې شوی دی شرم زه یو ځل بیا دا خبره کوم وی پښتنو لکه پښتو به کول غواړي دا سترګې د حالاتو دي کږې سمل غواړي زما دا اړخ درته اعلان دی د دې نه پس ټول ولاړ یې ټول په دې اشنغر کې دا د لوپټو والا او دا د بنګړو والا او خدا په دغه سوچ وا هر یو پاټه والا د لګ په احتیاط قدر من د عدم تشدد پیروکار یو خو من پښتانه یو او من ته ولی خان بابا دا خولی دی چې لیوانی سپې په کلیمو نه تختی کو تک تا بلاس کې زنده آباد زما دا له خطا ست اجازه ته چې کم سړې د دې نفس په دغه نیت د بی عزتۍ په نیت د بدماشۍ په نیت یا د عوامي نېشنل پارټۍ ورکرانو پسې او یا بې وسه عوامو پسې رالل لاس هم خلاص مذهب به ګورې زه پېښ او بیا ساسو خلاص
سرخ ہوگا منگ چھے کمالات علی دل منگ دا دینا پس دا پولیس نا تمہ نکو منگ دا دینا پس دا پولیس نا توقع نکو چھے اگر بس اما تپوس کئی بلکہ منگ با مجبوراً قانون لاس کیلو و منگ بخبل تپوس کئی کچھے پولیس دونا بے وسدے چھے پولیس دا دے خلق و غلامان دی نو دا سے پولیس نا منگ تمہ نکو دا سے پولیس لاس خلاس چھے منگ خپل تپوس تا دینا کولی شو نو بیا دا پولیس والم گورو چھے دی با منگ سرسے